یو جینای را ته پری خو دی د خپل لاس و نخانی وا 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 ډیر خو ډیر من خد حیا فردو کې پټه پختنه راغله سوال یې کو پرون ناسا په میل من راغله هغه وی س پاگل یې سمره زر نه خپشی ما وی چ سوک مین وی خامخا مروریږي تاسو اوری د خپل قربا سید عادل سرا دلبر د ننګیالو خبرونه ټولی دنیا سره یې مینه کړی د عادل یو سړی پکار رانغی چې بیتا چاته ټټ نشي ننګیالې زما ژوندون کا زړه زما دی مسلمان وی تفکر مې د پښتون کا خدای زیات کړی او پلسا د پښتو د لیلا حسن بیا زما مینه هم زیاته یو پلس تر مجنون د خپل قربا پر سید عادل لاړه خد مینه او خلوص نه ډک سلامونه قبول کړم چې روغ جوړ او خوشاله به د ژوند د هر یو رنگ نه مخه په نر او په ډاډه زړګي باندې خوندونه او مزه د درمن اوریدل کنن هم لکه نور کله پشان زما سره دونه موړی شاه زلمی چې د یو تعلق چې کم دی د ډنډوکا سره دی او د بل تعلق د تورډیری سره دی د تورډیری کلی سره دی تعلق ته هم د ډیرو ټولنو سره پاتې کیږي ډنډو صابر شاد صابر صاحب د ټولنو اول تاسو ته نو صابر شاد صابر صاحب هر کله درته وایو ډیره مننه وکم مهرباني ډیره ډیره مهرباني شکریا سید عادل صاحب اول خو جی ډیره شکریا ادا کوم او په خصوصي توګه د یوسف سرغیلی صاحب ډیره ډیره شکریا دا کوم چې هغه مونږ د دې جوګو غنلو او مونږ له دا دعوت راکو او مونږ دل تر وبللو نو ډیره ډیره زیاته مهرباني عادل صاحب ډیره ډیره مننه ستاسو تر خبرې اترې هم کو زمونږ سره بل تور ډیری او ډیر نو موړ او ډیر چخ زلمه بو تو وایو زیا ایمل صاحب زمونږ سره ملما دې ندی ته به هم هر کله وایو او مننه به مو کو زیا ایمل صاحب هر کله درته وایو ډیره مننه مو کو چې په دومره نوزګار ژوند کې او سو غړې مونږ له تاسو د خپل مینوالو د پاره راکړي ډیره ډیره مننه جی ډیره مننه ډیره مننه جی شکریا ز د ایمل صاحب تاسو ډیره زړه تل مننه دا کوم چې په دې دغه کې مونږ ته موکه راکا او مونږ د دې جوړو ډیره مننه ډیره زیاته مننه تاسو هم صابر شاد صابر صاحب څنګه چې ما ستاسو په پیژنګلو کې وویل چې ستاسو د ډنډوکا کلی سره تعلق دی او د ډنډوکا کلی چې کوم دی هغه خلک ډیر په ادب او په پښتو او په کلچر باندې مین خلک دی نو که دغه شان تاسو خپله پیژنګلو نور په خپل خپل اوریدونکو سره وکړو ډیر خوند به وکړي شکریا عادل صاحب اول خو به زه د خپل کلی خبره وکړم جی زمونږ کلی یو وړوکی غونشان ته کلی دی او هغه د خدای پزل دی په پښتو په ننګ غیرت باندې ښه پوره دی جی او په هغه کې جی زمونږ یو پلای تنظیم دی خیر هیګړې د پاره چې د هغه زمونږ یو صدر دی شپاک بل هغه کې اسلام شاه کاکا د هغه جنرل سیکرټری دی یو عثمان دی هغه پکیم جی جنرل سیکرټری دی په دې پلای تنظیم کې جی او دې سره سره زمونږ مشیر دی سلیم خان جی نو هغه جی چې کم د خیر هیګړې کاری په دې ډنډو کا کلی گئے جی نو هغه هغه ته بالکل ڈاڈو لاڑی او هغه بالکل نرستو کیږي لکه اس قسمه د پښتنو د خدمت نه نوړي نو زمونږ کله ډیر زبردست کله دی ډو کېره هو ډیر خپل کله دی او د خپل تعلیم په اړه باندې کوم خپل اوریدونکو ته وایي چې ستاسو تعلیم سمره دی نو ډیر خوند به وکړي تعلیم جی ما دو لسم پاس کړه دی جی او د دینه په مخ مې بیا جی تعلیم نه لري جی بیا جی ز دوبه ته لړمانو تعلیم پاتې شاعری مونږ سره وخت نه شروع کړی دی یعنی کی ادب تک کله را لیو څنګه راغلی د شاعری مې جی تقریبا اته کال بشوي چې ما او جی جی چې ما شاعری د شعر او ادب سره تعلق شو تقریبا اته کال بجی شو څنګه ورته راغلی چا نه متاثر شو داسې بس جی زه خو به د دې سایل صاحب د شعرونه به مې اورېده او ډېر ښه به راباندې لګېده بس خو چې چا به هم د سایل شعر به مې واورېد نو ما وی چې کاش چې زم سایل چې زم مام چرته داسې شعر لیکلی جی نو بس په دې څنګه نن دې هغه تنده ماته ده کنه نو هغه سې خو نه ماتېږي خو دریابونه ري خو لکه بیا هم د خپل ځان نام زړه خرې بالکل لکه جی پن نه نه زمانہ کی خبر را چې د خپل ځان د موړو خره ته جی بالکل به شک او جی او اغه دریابونو ته نه شو رسید جی ضیا ایمل صاحب زبون سره ناسته کو خو هم دوی سره به یو سو خبري وکو ضیا ایمل صاحب
ہر کرے ہم تاسو وی مننه مستاسو کو بیا بیا مستاسو مننه کوم زکه تاسو ډیر په نوزګار وخت راغلی زیایبر سه دره تاسو هم وای چې څنګه موږ تاسو په پیجنګلو کې وی چې توډی ری کلی سره دی تعلق ته نور کده خپل تعارف په خپل پیجنګلو خپل خپل ور دي ډیر مننه عادل سه خبره ده چې توډی ری په وجبانې ما زکه ټول خلک پیجنې چې ټول ژوندګي می دلته تیر کا دکانداري می دلته کوله اصل کې د توډی ری سره جوخ کله دی بازار کله زدا غي اوسیدونکې ما جی او دا تعلیم پاڑا مانے تاسو دا صابر سے اپنے تپوس ہو کو نظب تاسو لدا ہوا ہم چی لسم پوری دا ما تعلیم دے جی او ادبی حال زلی خو مطلب دا چی دا بچپن نا او دا پرائمری دا وقت نا دیر شو کو او دا خاطر کتاب ما سر و منزلو نا دا و ما کتو جی او دا سی ور سر ور سر بیا رو رو چی دین او دیک رام اللہ گران شاعری میو کتا دیر زیاد پی خوخ شو حمزہ بابا او خاطر او دا سی ور سر ور سر بیا چی دین خصوصاً دا 2008 نه پس چې دینو ما ادبی لیکل باقاعده شروع کړل او د جان صاحب په سر پرستۍ کې چې جان صاحب براتلو زما اصلاح به کوله جان یوسف زی صاحب او جمال به اصلاح کوله ردیف کافیه وزن بهر دا به ارس سمول را لا د 96 او 95 خبره کوم او د دیاغ منی محبت اصلاح په وجه باندې چې مونږ له ډیر داد را کول بیا اباسین ادبی جرګه زمونږ یو جوړه شو په تور ډیری کې ونه هغه مونږ دلته کې دغه دلته و مونږ پروګرامونه اجلاسونه کول بیا غ مانکی تر لا بیا چوټا لا اورته اوس چې لکه څنګه تاسو له در سه پته ده چې زمونږ په تورډيري کې کلیوال ادبی ملګری مونږ په هر جمعه باندې اجلاس کوو جان صاحب زمونږ صدر دی او امتیاز صابر چې دی نو هغه زمونږ جرنل سیکرټری دی او انوردیب سار صاحب زمونږ خزانچی دی جی ضیا امل صاحب تاسو د اباسین ادبی جرګې خبر وکړو بیا مور سره د کلیوال ادبی ملګری خبر اوکڑا نو چې د اباسین ادبی جرګی په وجود کې کلیوال ادبی ملګری ستاسو سوچ څنګه راغی یعنی دا سوچ تاسو څنګه او چې بل ټولنه جوړه کړی سید عادل صاحب هغه داسي شوق په دغه وجه باندې زمونږ راوچت شو چې کله دا اباسین ادبی جرګه چې دینو دا په تر ډیری کې واه بس دینه پس دا مانکۍ تراله مانکۍ کې وسه وخو د مانکۍ نه پس د سہیل ځای تراله چوټه لاور تا دا اصل کې دا هم د جان صاحب سرپرستۍ کې جوړ شي وو نو کله چې دا دلته کې لاهور ته راله او ټول ملګري روخان سی فیصل فاران سی بودا جان انوردیب دی ټول چې دلته راغونډیږي نو مونږ خپل کې د تر ډیری دی ملګرو لپاره یو اجلاس دلته کې دا ټولنه جوړه کا اغم د فاران سیب دی په اجازت پانی د روخان فاران سیب شو د مونږ خپل ملګري چګم دی او دوی در سره کینی په ټولنه جی جی او بالکل کینی باقاعده تنقیدی اجلاسونو کې برخه اخلي او بالکل جی اخلي جی نوستیز دکوی کنه ډیر زبردست ډیر اعلی چې د فاران غونډې سړې سړې سره وی نو تا ته هم معلومه ده چې هغه ډیر زبردست نکات دی جی او جدید غزل کې مدغه یو لوی نوم دی په دې وطن کې هاغه خلق روزګارونه لري په دې وطن کې هاغه خلق روزګارونه لري څوک چې سر ټچ ساتي او دوک دلا سونه لري لکه زما څوک په مهنت باندې ایمان نه راوړي لکه زما سوک په محنت باندې ایمان نه راوړي خلکو له چل ورزي دا خلک هنرونه لري او سوک چې سر ټیټ ساتي او دوګ د لاسونه لري چرانزدي شي نو خپل ځان سړی ته لوړ ښکار شي چرانزدي شي نو خپل ځان سړی ته لوړ ښکار شي سوک چې لورای قامتونه قیامتونه لري سوک چې سر ټیټ ساتي او دوګ د لاسونه لري ما د نور خلک هیڅ به حصہ حس نه ګرموي ما د نور خلق هیڅ به حصہ حس نه ګرموي هغه د ګرم کړی چې زلپو کې ګلونه لري څوک چې سر ټیټ ساتي او دوک د لاسونه لري مازیګری کې د غر سر ته دواړه نخی جنور مازیګری کې د غر سر ته دواړه نخی جنور ما اورېدلی چې وریځ تندرونه لري څوک چې سر ټیټ ساتي او دوک د لاسونه لري او په ما به هغه خلق زړه سيزي د خدای د پاره په ما بهاغه خلق زړه سيزي د خدای د پاره چې په زړګو کې سمندر پر هرونه لري څوک چې سر ټیټ ساتي او دوګ د لاسونه لري په دې وطن کې هاغه خلق روزګارونه لري او زم ستاسو قربه سید عادل خبرونه دل بر دننګ یالو صابر شاد صابر صاحب لکه څنګه چې ضیا امل صاحب د خپل ټولنو ذکر وکړو چې زمونږ په تورډيري کې اباسین ادبی جرګه او کلیوال ادبی ملګری دوه ټولنې چې کم دی اوی کار کوي او د دواړو سره دوی تړون دی نو ستاسو ټولنه شته په ډنډوکا کلی کې یا بهر داسې شوې اړه ته یا سوابه ته چې د ټولنې لذي کنه په کلی کې مو ټولنه ده عادل صاحب زمونږ کلی کې جی د رڼا ادبی ثقافتي ټولنه لږی جی جی دا زمونږ د شعر او ادب په لحاظ ده
جی دیکھ مونگ سر جی تقریباً اطلس نلس شاعران زمونگ د کلی پیو زیری جی داغی نمونہ بدر تجی والما جی ددے سرپرست جی اکبر علی ملک جی او ددے ٹولو غنڈے ددے رنا ادبی او ثقافتی ٹولنے دی صدر زمون تحف کڑے ما جی او دیکھ زمونگ شاعران دی محمد گل خادم صاحب اویسو گل رحمان ارمانی او منصف علی حاکسار اسراحان حاکسار ریاض علی اسد علی اسد اویس ارمان دا سے دیکھی جی منگ سر نورم ڈیر شاعران دی او دا رنا ادبی ٹولن او ددی جی پرانس تلا پتیرا تیرا منگ لیکت تصور صاحب جی وس وس جی یو سورز کی گی او سید عادل صاحب تاسو پخپل امر اغلی وے او ددی پرانس تشری وا او بیا پتیرا تیرا جی زستا سو ددی زلمی لکوال نائب صدر ایما کم چی جی ستا سو پا تاسو جنرل سیکرٹری ہے جی نو دا غی نا ٹولا سوابے واقف تا و پختون خواتے واقف تا جی جی نو دا غی نائب صدرم جی تاسو جی زمون تحف کریم جی نو دا زمون دا شیر و ادب ٹولا نارا جی رانا ثقافتی اتکالا تاسو وی چی ما شہریو کرنو پا دی اتکالا کس تاسو کتاب چاپ شوے دے کنا نا جی کتاب ام حلانا رے چاپ شوے اسے پزر دے ارمان شتا کنا آو جی شتارے لکه شدا دا هر شعر خواهش وی کنه زما کتاب دی چاپ شي بالکل بالکل آو جی جی خو دی لومبی دغه کی زما خپل ذاتی دا خیال او چې ما وی لکه دومره زر کتاب نه چاپ کوم کی دی شي زما دا لومبنی شعرونه په دغه ټیک نه چې لک سوچ په حکم چیرې چاپ شي او بیا په هر لحاظ برابر نه هبی نو په دې خیال په لامون دومره فکر نه دی کړی مونږ وی ورګه چې خو پوره شي چې برابر شي او جی نو پا دے خیالوں کتاب جی نرے چاپ کڑے کنیا لانکے شیرونا و ادب و غزل نظمونا دیر شیری جی جی آو جی خفل اولیدون کو تمام غزلی وایو کرد آو جی بلکل جی نو کدے خواہ خوی زیا عمل سر با یوسو خبریو کی بیا با شیرون طرف جی بلکل مہربانی زیا عمل سے سنگا چی دوی اول چی ما کتاب نرے چاپ کڑے و ما سر شیری دیر زیادہ پراتا دا نو پا دا غالا باری تاو سویل غواری یعنی تاو سر دوم را شعری شتا چی کتاب پی چاپ کئی یا چاپ کڑم دے کنا یعنی دل سے با دیر بننا کتاب سو ملا فی الحال ندے چاپ کڑے بلکہ زتا سول دا وام چی دا اولینی دور شعری چی کما زما دا چی کما ادبی شعری ندا اول سر کے چونو آغا با کم از کم یو کاپی یعنی یو کتاب بوی شاباش و دا غی دا چاپ کول از خاص دا غنل رم و دا غی نا پس چکو ما ادبی شعری کرده دا و آغا خوخ و ملگورو کتل دا و لگا زور تا شعری و امنو آغا کم از کم دا سی ستر غزلی بوی نو لا دا کتاب دا غب سگنجایش پکنیش دا ستر نو خواه خول کتاب کیگی نو بس فیلال ملاس زو آم چی نورم نکار پکیو کو دا سی غزل مزالی ورتنور هم خب سټ را سټ کو چې کار ته سمره لیډ شي کتاب خو چې بس شاعری ډیره معیاري وی لګه جی اراده مشتا بالکل جی او استاد سو ټوله نه چې کمانه نه وي سرګرمه کوي د کتابونو په والا باندې یاد اسی تنقیدی جلسه نه هوتا سو چې کو پیسې پاران سره مرضی رو خان سره دای سه مرضی بالکل دای راضی او د کتابونو په والا باندې استاد سو ټوله نه سکار کوي کنه او کار کوي بالکل دا لکه تر اوسه پورې خو زمونږ سره داسې چاپ کتاب نشته خو اوس جان صاحب دا خبره کړې ده چې مونږ یو تذکره چاپ کوو جی د خپل ملګرو د خپل ټولنې د خپل ټولنې د ملګرو بالکل دې ته نور ملګرو غم بسوک کوي دا به ان شاء الله تعالی کوو خو ول د خپل ملګرو کوم بس تاسو هم کوو کنه او کنه مې چې مونږ هم پکې یو نه خامخا تاسو به ضروري ښه جی تازه کلامونه نو خو هم چې غزل غزل ورته ډالې بالکل بالکل ولې غزل ارشاد دا غزل مطلب دا چی دا اباسین دا اباسین پشان روان یم جمود نیما دا اباسین پشان روان یم جمود نیما لکه دا ډن غوندی پزان پوری محدود نیما ډیر خ ډیر خدا بیا وای دا شعر دا اباسین پشان روان یم جمود نیما لکه دا ډن غوندی پزان پوری محدود نیما هر ټوټه به می ترهاغه پوری چغی وای هر ټوټه به می ترهاغه پوری چغی وای سوچ راغون پخپل کالب کیو وجود نیما ډیر خ ډیر مننه او مالا تروس پوری خپل ځان پی جندل نه دی مالا تر اوسه پوری خپل ځان پی جندل نه دی زلا تر اوسه خبردار د خپل معبود نه ما او خدای خبر چې بازی وخت کې خدای خبر بازی وخت کې دارا باندې سچلو شي
خدای خبر باز وخت کی دارا باندې څه چل اوشي چې په کوم ځای کې موجود الته موجود نه یم ډیر خو ډیر خو چې په کوم ځای کې یم موجود الته موجود نه یم ډیر خو ډیر خو دور پرست خو لما نه زک سترګ سوزی دور پرست خو لما نه زک سترګ سوزی ز په مسلک د ابراهیم یم د نمرود نه یم ډیر خو ډیر خو ډیر او مکتب چې بیا را ته اوایا اے ملا چې مین نوی ته بیا را ته اوایا اے ملا چې مین نوی ته کدی لمبا لمبا حالات سره دود نه یم ډیر ډیر مننه ډیر مننه ډیر زیات اوس پر شو صابر شاد صابر سے بڑخت چاوی خپل مینوالو له د ډنڈوکا کلی نه سو ډاله را وړل په توجه سره خد حیا فردو کې پټا پختنه راغلا سوال یې کو پرون ناسا په میل من راغلا ډیر خو سوال یې کو د خدای په نوم ډیر پزارې غوښتا اواز یې را کرا ته درې د روپې غوښتا واه راته ویل د خدای په نوم باندې قربان زلمیا سنا سرا کرا ته کور دی مریضان زلمیا واه مور مې په کور کې د بیمار د مودو پرته ده د دوائے پا ارمان مرینن پا سلگو پرتا دا دیر خواه بلا ما شما خور میں ہم دا سنا جوڑا غندا بید اللہ نس اسرا زمونگا امور نشتا واہ پلار مو مل شوی دے زلمی زمونگ رور نشتا دیر خواه دا چاپا کور کے چیزا کار کوم ڈوڑے را کوی قسم دے گلا کسیوا یا ورو پے را کوی واہ زما د مور او خور علاج ل دوائی پکار دا الله دشته ک پزوانه نن ضروری پکار دا ډیر خو د یوې ورځې پر روزگار خو دوائی نه کیږي یی دوائی نزل زما کور طبیح نه کیږي واه او مور را ل بیا بیا کور आवाज د دوائی را کوي د مرگ आवाज را لنن خپل مجبورې را کوي ډیر خو ډیر خو زما ارمان دے چی میں مور دا دوائی ہوئی نی خیر دے زما جوندون کچاری خوشحالی نوی نی چی یو پیرا دوائی یو سم نو بیا خیر کملا شوا خپا پی نیم که دا مور میں بیا نیتا پورا شوا دیر خوا نہ دا علاج دا رکمو لگی نہ ڈوڑیشتا دے نمو دنیا کے اسے دو للک خپل زیشتا دے تدا منی چی پختنه بزان سر تور کی چره ستا زړګی اخلی چی لور مور تزان پی غور کی چره زما پسترگو کی تصویر د حیا نوینی تو زما پا مخ کی ولی نور د الله نوینی تو دیر خو د خدای نلوی نم دی نمبل پس پا دنیا کشتا دی د سوال نلار دی مرتبه پا پختونخوا کشتا دی اللہ دے او بہا وخ لگ دے دوائی با اولم مور میں پا دے ارمان ملکی گی ضروری با اولم ہر یو پخپل سر کے روان و چا پہ ذکر نکو ہچا دے دے غریب حال باندے سپی کر نکو ناسا پا خور یا پا سلگو پا نا جوڑتیا کرالا دے خپل خور پس پا منڈا پا جڑا کرالا ویل یا اپی مور جان مړشوته ډیر غوخته د خپل مرز ګولې صابره په زور غوخته ډیر خو ډیر خو ډیر زبردست زمانه مازیګر ستانه ګذر اخلي جانانا هغه د پښتنون هر سنگر اخلي جانانا او ساده د لوپټې رواج تی چرته نه لام نکړي ساده د لوپټې رواج تی چرته نه لام نکړي یو سو سړی زمانه هم ساده اخلي جانانا دا ټول د مغربي خورې روزل پیداوار دی دا ټول د مغربي خورې روزل پیداوار دی چې واک می د حجرې او د منبر اخلي جانانه د برې پښتونخوا نه کندر کله جوړ کړي د برې پښتونخوا نه کندر کله جوړ کړي د کوزې پښتونخوا نه پیښور اخلي جانانه او سیاره چې سیاره خپل تهذیب ته پس خبره شا کړه سیاره پل تہذیب ته پس خبر شاکړه بچی می چې قدم د بل په در اخلي جانانه هغه د پښتنون هر سنگر اخلي جانانه او زمانه مازیګر ستنه ګذر اخلي جانانه قدر باندې اوریدونکو غزلو د محمد اسماعیل سیار باجوړی سیب او زیم ستاسو قربا سید عادل خبرونه دلبر دننګالو خاغله ضیا ایمل سیب
او خاغل صابر شاد صابر سے ملمان دی صابر سے جی استاسو ټولنې چې کوم ده ناغوی مخکتنی هلې ځلې داسې کوي لګیاوی خپل ادب د پاره سه هلې ځلې کوي کنه بالکل او جی غی خپل کوشش کوي جی زمونږ ټولنه خو خپل کوشش جی د هلې ځلو د پاره کوي جی او جی او څومره خوش استاسو د ټولنې چې جوړ شوی ده زمونږ د دې ټولنې هوس لک ټایم شوی ده جی تقریبا 17 ورځې شوی چې جوړ شوی ده جی او ان شاء الله چې لکاغي کوشش پکې ډیر ده دا هم ډیر ده فخر خبره چې په لستور دو کې دوه مشورې هم پکې لیکو پکې لیکو جی مونږه وکړه بالکل او لکه مونږه هر هفته په شپه ان شاء الله چې نو مخ کې تاسو سو اراده د کتابونو بچاپ کوی کنه هلې ځلې وکوي سو پرمختیا وکوي دا د لپاره نه جی مونږه لا کتابونه نه چاپ کوو مونږه جی ستاسو دا چې څنګه تنظیمونه لري دی سره به کیږو د خپل کلی په سطح داسې به لکه خپله هله ځله به تاسو به خپل کلی ته راغواړو داسې نور کسان به راولو ر دې نه پس په جی بیا په مخکې ځو مخکېرستو کتابونه انشاءالله جی لکه مونږ به ستاسو کلی وینو د هغې نه د هغې نه پس انشاءالله جی ایمل صاحب ستاسو ټولنه چې کومه ده هغوی خو تاسو ذکر وکړو چې مونږ کتابونه چاپ کوو خو لکه نورې هلې ځلې تاسو کوئ ستاسو مقصد سره د ژبې دپاره څه به دغه کوئ لکه مونږ وایو سید عادل صاحب چې تنقیدي اجلاسونه زمونږ شروع دي او مونږ مخکتنې هم کوو نه نو یوازې په تنقید خو کار نه کېږي مخکتنې هم زمونږ جاري دي لکه تاسو له ښه پته ده چې دې نه مخکې د ښاغلي خالد پښتون صاحب جی بالکل شور په نوي پړاو کتاب مخکتنه مونږ وکړه دغه سید ورسره کلثوم اوس را روان هم مخکتنې مونږ یو پروګرام جوړ کړی دی چې د جلسې کې لپاره ډاکټر سردار جمال یو کتاب دی کونتاری وار وتی د افسانو مجموعه ده هغه لپاره مونږ کوشش کوو چې د هغه مخکتنې پروګرام وکړو او د خپل جیب لپاره بس خدمت زموږ شروع دی جی یو درد چې مې د زړه د سر نه غیر چا پیرا کیږي یو درد چې مې د زړه د سر نه غیر چا پیرا کیږي شکمن نه پیارې شم اول خوب اوس ترخیږي هغه وی سپاګلې سمره ذره نه خپشوي هغه وی سپاگل یہ سمر ذرہ نہ خپشی ماوی چ سوک مینوی خام خام روریگی منم چ یو بل نوینو خو بیا هم یارانه ده منم چ یو بل نوینو خو بیا هم یارانه ده یاری خود قبرونو سره هم پاللې کیگی جانان استا یاری پر خول زما د وسنه ده خبره می د زړه ده لیونه دې نه سمیگی تصویر را نه واپس واخله کتل ورته نشم تصویر را نه واپس واخله کتل ورته نشم چې سترګو ته دی ګورم مین زړه می درزیږي په تورو بخملی جامو کې ستا د پښتون حسن په تورو بخملی جامو کې ستا د پښتون حسن بس سم لکه په تور شپه رنگونه راوریږي چې نور ورپسې وانخلې قدم دغه پوره وه چې نور ورپسې وا نخلې قدم دغه پوره وه په خپله به رازغلي که عابد ورته یادیږي قدرمنو اورېدونکو غزلو د ښاغلي فاضل سبحان عابد صاحب او زه یم ستاسو کوربه سید عادل صابرشاه صابر صاحب دا راته ووایي چې نظمونو باندې تاسو کار کړی دی ستاسو ټولنه ماشاءالله خو ټولنه د لستورو د ټولنه خو بیا هم تاسو دوه درې مشاعرې کړي دي په خپل کلي کې د دې سره تاسو جی نثر لیکئ که نه نثر باندې هم څه کوشش کړی دی که نه جی نثر هو ملانه دی لیکلی په نثر کوشش کو سټڈی کو لا جی جی او لا ترنن هم جی نثر هم لا تر اوسه پورې لیکلی نه دی جی او جی او کوشش کوی لګیا کوشش کو ان شاء الله چې لیکو به ان شاء الله زګه چې د نثر ډیر زیات کمی بالکل او جی او بیا رسالې چې کمی راځي نو پای کې ته غزل زبون د پاره یا نو سندا سي معیاري نثر چې نه ډیر زیات کمی دی کوشش پکای تاسو ان شاء الله نثر لیکي زیای ول سپ تاسو نثر باندې سکار کړه ده کنه بالکل ما خو صدا سی مکالی او سم مضمونونه او خاکی د سی لیکلی دی خو هغه چونکی چاپ نه دی جی خو لیکلی می دی او باقاعده تبازمای په هم کومه ځکه چې تحقیقي او دنګیدی کتابونه ګورم جی او زوام چې فیصل فاران سیب ته وخه ما پس تاغه نه جی بیا چې دینو د چاپ کولو کوشش وکړو پر سالو کې جی مو دی لیکلی آزاد نظر نو زی ایمل سب سمو خیال دی جی بالکل ورته وره جی وای وته اه بالکل ورته نو خو هم زه مړم به پزیر مرغوزی سے تخپل آزاد نه زبو ما خو ډیر ویل د خو پزیر مرغوزی سے اوریدل نه وی نه غوی ته به وورو بالکل ورته وورو وای ما ورته وی لارو کې مو درېګا په بلای مرا خېجا ما ته په مینه مینه مرا ګورا زمان نامه پرمال
مغل کوا زړه ته دیوا یا چې ما نه یادوي په خیال خاطر کې هم ما مراوله هغه ویل زما په ذهن کې تصویر ستا دی بغیر لتا یو غړای نه تیریږي زوشوا خیال کې بده نه راولم چرته په هیر بده نه یادوم زړه به هم پوه کړم صبر به کړم خو یو پښتنه کوم ته به سید نه عادل سنگ لرکوی یا بس پرلی نه گلاب سنگ جدا کے ډیر ډیر زبردست ډیر ډیر ضیا امل سے تاسو ته خاص کوم چې خپل اوریدونکو ته یو خپل کلام تازه ډاله کی خې جی ډیر مننه دا یو غزل دی لن بهر والا دا به تاسو ته ور او خپل منوال ته ارشاد ډیر خون بو کی دا مطلب چې س عجب نادانی وا س عجب نادانی وا چې زما هلک وانی وا ډیر خو سا جبا نادانی وا چې زما هلک وانی وا نه خدا بغض حسد او نه خدا سزان زانی وا نه خدا بغض حسد او نه خدا سزان زانی وا یو جنۍ را ته پری خو دی د خپل لاس نه خانی وا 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 ډیر خو ډیر مننه او دومره مال دولت هم نو په ژوند کې اسانی وا او د بارود لوګینو د بارود لوګینو فضا ټول رومانی وا یو وخت داسې و ایملا یو وخت داسې و ایملا ستا غزل کې رواني وا ډیر خ ډیر یو وخت داسې و ایملا ستا غزل کې رواني وا ډیر خ ډیر خ صابر شاد صابر سے تخواس کو چخول اوریدن کو ته یو خپل شل کلام روان دي دا عادل صاحب زمونږ د وطن کې د شهیدان شویری د ای بارا کې جی وی سلام د خپل آزاد وطن جوندون ته می سلام ډیر خو د پاک وطن د خاورې سپک او درون ته می سلام ډیر خو او د پاک وطن په خاورا چې شهید شو ازمره وو د خکولی کرنل شیر په شان پښتون ته می سلام او په شان د سرو ګلونو چې ښکلا مې د وطن ده ډیر خو نو سلور د موسمونو د بدلون ته می سلام واه او شهید چې د وطن په ازادۍ کې شوملګرو د اغا غیرتمند خلکو خون ته می سلام واه ډیر خو ډیر خو او نامه د پاکستان چې ته جوړیږي په شریکا نشپک ټکو ته می ځان لا جدا نون ته می سلام واه ډیر خو ډیر خو او صفت چې د ښکلای د یورپ بازار کې کیږي نو د مینار پاکستان د غستون ته می سلام ډیر خو ډیر خو او منظور چې قرارداد پېښ د پاک وطن د نومو نو د تای اسمارچ د خکولې سباون ته می سلام وا ډیر خو ډیر خو او د مارچ د دیرشتمې خوشاله په صدقه کې دشمن د زړه قاتل د وخت بیلتون ته می سلام ډیر خو ډیر خو او پزله باندې می غم د غلامې صابر نشته سلام د خپل آزاد وطن جوندون ته می سلام ډیر خو ډیر خو ټولې دنیا ته می د یو سړی صفت کړه دې ما په یو سو ورځو کې څومره محبت کړه دې زه د دې خار د نفرتونو د بوتانو دشمن ما په دې خار کې د مینو امامت کړه دې او د دې کوسی د دې کوسو صبرې د زما د وسنه ده گنیرانو را ته هر وخت نصیحت کړه دې هغه چې زه د خایس په صفت نه مړیږم هغه چې زه د خایس په صفت نه مړیږم هغه سړی زما په هر ځای کې غیبت کړه دې او زما رقیب د محبت په مانه څه پوهیږي زما رقیب د محبت په مانه څه پوهیږي هغه خو ژوندم په یو لوی منافقت کړه دې او ستا د یادونو د سپرلی ګلونه نه هیروي ستا د یادونو د سپرلی ګلونه نه هیروي گنی نما خپل زخمونو ته مینت کړه دې د ملازو د ملامتو یې ساتلې یم د ملازو د ملامتو یې ساتلې یم زما احساس زما په هر ځای کې عزت کړه دې او د ډېر خلکو د خایس سنا دی وی صابره د ډېر خلکو د خایس سنا دی وی صابره خو په غزل کې د یو سړی صفت کړه دې کدر بل اوریدونکو غزل د خاغلی صاحب شاه صابر صاحب او خبرونه نه دلبر د ننګیالو زم ستاسو کوربه سید عادل جی ضیا امل صاحب جی ډیر مننه عادل صاحب دا غزل دی مطلب دی چې دا راته څوک د خون خبرې کوي دا راته څوک د خون خبرې کوي
دارا تسوک د خوند خبرې کوي د پښتنو د ژوند خبرې کوي ډیر خو ډیر خو بیا وای دا مطلب مننه دارا تسوک د خوند خبرې کوي د پښتنو د ژوند خبرې کوي او شعر دی چې جیمی لوی لوی شپې را سره د جیمی لوی لوی شپې را سره ستا د نازک مړون خبرې کوي ډیر خو ډیر خو ډیر مننه ډیر مننه او د نه راتللو علامه دادا د نه راتللو علامه دادا چې په سوګن سوګن خبرې کوي ډیر ښه ډیر ښه د نه راتللو علامه دادا چې په سوګن سوګن خبرې کوي زمونږ جذبې د سیلابونو په شان زمونږ جذبې د سیلابونو په شان وایز د دې د بند خبرې کوي ډیر ښه ډیر ښه ډیر مننه او داستا غزل دی او کنه ایملا داستا غزل دی او کنه ایملا چرته کې سوک دردمن خبرې کوي ډیر ښه ډیر داستا غزل له او کنه ایبل چرته کې سوک دردمن خبرې کوي ډیر ښه ډیر زبردست ډیر زبردست صابر شاد صابر سیب تاسو خپل اوریدونکو ته خپل کلام خپل اوروي ته اوس خبر شوې ته اوس خبر شوې جړې دلې زه د مخ کې نه يم ته اوس خبر شوې جړې دلې زه د مخ کې نه يم د مینې اور کې سوځېدلې زه د مخ کې ډیر ښه ډیر زبردست او پریک د چې باد وهي په سر مې بلا خړې خاورې پریک د چې باد وهي په سر مې بلا خړې خاورې واه په خاورو اسې هم مخلې زه د مخ کې نه يم ډیر ښه ډیر ښه او پتا به اوس د هټو لوټو دا چتونه ساسي پتا به اوس د هټو لوټو دا چتونه ساسي په داسې کور کې اوسېدلې زه د مخ نه يم ډیر ښه ډیر ښه بیا وای دا شعر پتا به اوس د هټو لوټو دیوالونه ساسي پتا به اوس د هټو لوټو دا چتونه ساسي او په داسې کور کې اوسېدلې زه د مخ کې نه يم ډیر زبردست او دا ته چې اوس پکې دیدن ته د جانانو لاړې دا ته چې اوس پکې دیدن ته د جانانو لاړې په دې کوسو کې ګرځېدلې زه د مخ کې نه يم ډیر ښه او تبا پی وس کوی نازونه ځان بخپل نوینه تبا پی وس کوی نازونه ځان بخپل نوینه دولت سره خو لوبیدلې زه د مخ کې نه يم ډیر خو بیا وای دا شیخ تبا پی وس کوی نازونه ځان بخپل نوینه دولت سره خو لوبیدلې زه د مخ کې نه يم ډیر خو ډیر خو او ستا د ګل پانی بلا وس خو خزان دوړی ګلابا ستا د ګل پانی بلا وس خزان دوړی ګلابا د چا په غیک کې دوړی دلې زه د مخ کې ډیر خو ډیر خو او تبه لا وس کټ بستر کې اود کېږي ګلا تبه لا وس کټ بستر کې اود کېږي ګلا دوبه شارجه کې خو به دلې زه د مخ کې ډیر خو ډیر خو او تبه په وس کا وې دا و چې دا زما صبره تبه په وس کا وې دا و چې دا زما خوره ده تبا په اوس کوي دا وچ دا زما خوره ده په پښتونخوا کې زیږېدلې زه د مخ کې نه ډیر خو ډیر خو پروا مې نشته د صابر یو زره په بلچا پروا مې نشته د صابر یو زره په بلچا قابل د خپل ضمیر منلې زه د مخ کې نه ډیر خو ډیر خو مهرباني جی زی ایمل سیب تاسو خو بیا کاغذ په لاس کې رسلې لکه چې بل غزل وایي جی جی او بالکل دا یو غزل دی ارشاد که د حالاتو ترجمان نشم که د حالاتو ترجمان نشم ایمل بیا خو غزل خوان نشم ډیر خو ډیر مننه او سترګې طرف ورک ازمی خو کا سترګې طرف ورک ازمی خو کا کستا په لوري در روان نشم ډیر خو ډیر مننه او د مخ شیشه هغه پاتې نه ده نن می وروکه تل حیران نشم ډیر خو ډیر خو مننه او د زناور په ماحول کې آشنا مخه پکېګه ک انسان نشم ډیر خو ډیر خو مننه ډیر مننه او هغوی ته اوسم پاک ماشوم ښکارما اوی ته اوسم پاک ماشوم ښکارما د مور او پلار نظر کې ځوان نشم ډیر خو ډیر خو ډیر مننه او دل ته کې هر څه پلار نظر کې ځوان نشم د بیا وای دا شعر شعر داسې چې اوی ته اوسم لا ماشوم ښکارما د مور او پلار نظر کې ځوان نشم ډیر خو او بل شعر دی چې دل ته کې هر سړی په ځان باندې وو دل ته یو زوم چې د ځان نشم ډیر خو ډیر خو
نو د زمکی سهارا را سرا زک اوچت ز تر اسمان نشم ډیر او مقتدا ایمل ز د ژوندانه روزگار کی ایمل ز د ژوندانه روزگار کی تر اوس پوی پسو د زیان نشم ډیر ډیر مننه ډیر مننه ډیر مننه شاعر ته خو جی د محبت ضرورت ها مهای او جی د خپل خورې خپل ثقافت خپل کلت خپل جبه سره خپل قام سره زمينه ډیر زیات ضرورت دی بالکل جی او بغیر دغه شاعریم زما په خیال کې نه کیږي د خپل قام نه بغیر بالکل د پښتنو فخری افغان بابا خان عبدالغفار خان بچا خان چې کومه فلسفه کوم سوچ دی پښتنو ته پر خو دے دے نو بس پکار دی جی دیو پاغی باندھی عمل کی جی ڈیرا ڈیرا منن بس دا خو دا آغی خدمات خود ہی چانہ پٹ پناہ نہیں دی او یعنی دا ڈیر لوی کار دے چدی کوم شروع کرے دے او جی سر تیرا سی ڈیر لوی کار دے ڈیرا ڈیرا چ ڈیر استا یعنی کلو نوم کما دا ڈیرا منن او خپل اوریدن کو لس پیغام ور کول واڑی مون ہو بس اوریدن کو تا داوی چ کوشش دا امنو کی جی او لکه چې سمرت کیږي چې د خپل وطن خدمت وکي جی شکریہ دا کو د دې چې کم د خیر هګړې د پښتو د پرمختګې د فار کم کار شروع کړي دي نو د دې نلوي لکه هیڅ نشته جی نو بس د دې دا کار د خدای تر سره ورسي امين او خدای دې کامیاب کړي جی ډیر ډیر مننه قدر من اور دل کو داو د نن ورځ دلبر دلنګ یلو چې تاسو پکې د خاغلی صابر شاد صابر سیب او خاغلی زیا ایمل سیب نه دوی د ژوند او فن پاړه باندې دوی خبرې واوریدي د دوی نظمونه تاسو واوریدي د دوی غزلې تاسو واوریدي دا کړه به هم دغه شان روان وي او بیا به ژوند وفا وکړه ساګانو به وفایي وکړه نو راځو به د پیر په ورځ باندې یعنی د څلورو بجو نه تر شپږو بجو پورې یو وارې بیا ستاسو کوربه به سید عادل تاسو سره مخامخ کیږي که خیری تر هغه دمه پورې که د خلینه مې داسې خبره وتلې وي چې ستاسو خاطر دور شوې د هغې دپاره زه ستاسو نه غواړم بخښنه تا هغه مینوالو هم د زړه تل نه مننه کوم کوم مینوالو چې زموږ سره د ټلیفون په لیکه باندې ګډون وکړو د هغه مینوالو هم ډیره مننه چا چې د اس ام اس په لار باندې د اس ام اس په کرخه باندې زموږ سره په دې خپرونه کې شرکت وکړو او د هغه مینوالو نه بخنه غواړم د کوم مینوالو اس ام اس چې شامل نشوي د کوم مینوالو کالونه چې شامل نشول دا غوینه غواړو ډیره زیاته بخنه د هغه مینوالو د زړه تل نه مننه کوم کوم مینوالو چې زموږ سره د ټلیفون په لیکه باندې بار بار کوششونه وکړو د هغې کارونه پکې شامل نه شو او داسې د ټولو ملګرو مننه کوونکو کو نو دا به دوی سره سراسر زیاتې وي قدرمن اورېدونکو تاسو به هم پرېږدم د الماس خلیل د ښکلي اواز سره لکه د نور کله په شان نن هم هغه زوړ پیغام چې پښتو وایي پښتو لیکئ پښتو لولئ او د دې نه بل قیامت به کوم وي چې زه ولاړه للی اخلي رسختونه چی رخصت اخلی منگول راکا چی فناکی گی مخ رواڑا و مین تاتی چیزی اخیر بلاڑ شی ما تا گڑای پا گڑای مو آیا چیزا ما کدر من اور دور کو در اغل و ملمانو خاغلی زیا ایمل سیب او خاغلی صابر شاد صابر سیب سر استاسو قربا سی دادیل استاسو نا دا عباسین یوسفزی سیب پا دیو شیر بانی اجازت اخلی دا خدای دا پار پختنو زانون او پی جنی د خدای د پاره پښتنو ځانونه او پیژنې ستاسو د پاره خو بزان له پیغمبر ناراضي چرتم چې خاد آباد خوشاله بریالي وسې کور مو ودان شپه مو په خیر د الله په امان